سولې په لړۍ کې د پاکستان د هڅو په اړه د ولسمشر کرزي ملاتړ د هیواد په وزارتونو کې د بهرنیو سلاکارانو د کړنو ځنډیدل د نننیو لاریونونو په ترڅ کې د کندز ولایت په بېلابېلو ولسوالیو کې لسو ته مرجوبله د مصري دولت له لوري د بشري حقونو د بهرنیو فعالانو د محکمې پریکړه او په سوریه کې ټول پښتنې ته د نوي اساسي قانون وړاندې کېدل د بخون کې مهربان خدای په نامه ستاسو پام راړم لا افغاني څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته ویاندی مل جواد صافی پاکستان د افغان حکومت سره د وسلوالو طالبانو د خبرو اترو په برخه کې د عملی ګامونو د پورته کولو په حال کې دی دغه سرګندونی ولسمشر احمد کرزی کړي او زیاته کړې ده چې د پاکستان د لومړي وزیر یوسف رضا ګیلانی د وروستیو سرګندونو ملاتړ کوي او د افغانستان حکومت هیڅکله هم د پاکستان له حکومت څخه ملا محمد عمر نه دی غوښتی ولسمشر احمد کرزی طالبانو ته په قطر کې د دفتر له پرانستنې هم ملاتړ څرګند کړ او وی ویل چې د دغه دفتر مشري به د افغانانو په مشرۍ وي ولسمشر کرزی په یو خبری ناسته کې پاکستان ته خپل وروستی سفر ګټور وباله او ویل چې د سولې خبرې له پاکستانی چارواکو سره په سولې فضا کې ترسره شوي ښاغلي کرزی د غیواد د لومړي وزیر د وروستۍ څرګندونو په اړه چې په طالبانو یې غږ کړی څو له افغان دولت سره یو ځای شي او له جګړې لاس واخلي ملاتړ یې کوي او هیله یې وښوده چې پاکستان په دې برخه کې عملي ګامونه پورته کړي په همدې حال کې ولسمشر کرزی په قطر کې طالبانو ته دفتر له پرانستې ملاتړ کړی او وایي چې دغه خبرې به د افغانانو په مشرۍ پر مخ ځي بانو دپاره په قطر کې د دفتر سره موافقه کړه خدا چې مذاکره به چیرې کېږي او د چا لخوا به کېږي دا به د افغانانو فیصله وي دا به د افغانانو مالکیت وي او په هغه رڼا کې به دا مذاکره کېږي له بل لوري ولسمشر کرزی زیاتوي چې د سولې لارې چارې به د افغانستان د سولې عالي شورا لخوا په مخ وړل کېږي په همدې حال کې ولسمشر کرزی یو ځل بیا له وسطوره طالبانو وغوښتل څو د سولې لړۍ سره یو ځای او د خپل هیواد په امن کې ګټور رول ولوبوي د سولې عملي پروسه او مذاکره او د ناستو ولاړه به دا به د سولې د عالي شورا لخوا کېږي او د سولې د عالي شورا د ریاست د ټاکنې په پیسه کې زموږ هلې ځلې روان دي کوښښونه روان دي تقریبا اخر مراحل ته رسېدلي یو د یادونې وړ ده چې ښاغلي کرزی د سولې عالي شورا د مشر په ټاکلو کې د هڅو خبر ورکړه او ویل چې دغه هڅې د پای ته رسېدو په حال کې دي د ولسمشر په وینا پاکستان له دې وروسته د افغانستان د سولې په برخه کې کوټلي ګامونه پورته کوي په همدې حال کې افغان ولسمشر احمد کرزی وایي تر هغې به د امریکا او افغانستان ترمنځ د ستراتیژیکو همکاریو تړون لاسلیک نشي چې امریکا د افغان حکومت شرطونه ونه مني ښاغلي کرزی ټینګار کړی چې د شرطونو مهمه برخه یې چې اوس هم پرې له امریکایي چارواکو سره ناندری وهي د شپنیو عملیاتو بندیز او د ټولو زندانونو افغاني کېدل شامل دي د بهرنی ځواکونو له لوري د شپنیو عملیات تر سره کول او د زندانونو چارې افغان ځواکونو ته نس پر له غستونز دي چې د امریکا او افغانستان ترمنځ ورسره دواړه خوې ناندري وهي په همدې حال کې ولسمشر کرزی یو ځل بیا په خوانی سرګندونو ټینګار وکړ چې تر هغې به د امریکا او افغانستان ترمنځ ستراتیژیک تړون لاسلیک نشي چې پر شپنیو عملیاتو د بهرنی ځواکونو له لوري بندیز ونه لګول شي او همدارس د زندانونو چارې افغاني نشي زندان د افغانستان سپرده شو هر ځای کې دارن نو و دیگه زندانی در افغانستان حق گرفتن نداشته باشه دوم در مورد عملیات شبانه بر خانه های مردم افغانستان و تلفات ملکی افغانستان است که افغانستان در راستا شدیدن موقف واضح داره و این موقف سالها به این طرف واضح بوده به همراه مسئله زندان ما این دو مسئله مسئله مهم از برما اجزای مهم حاکمیت ملی افغانستان استن این دو مسئله رو اونا به همراه و تایی کرده برزو مسئله دیگه حکومت افغانستان و مردم افغانستان میتونه که بانوای امریکا به توافقات برسن خاغلی کرزی ټینګار کوي چې د افغانستان حکومت د لوی جرګې پریکړې پلي کوي او ټینګار کوي چې په هیڅ صورت کې کوم بهرنی حق نه لري چې په هیواد کې دننه کوم زندان ولري او څوک زندانی کړي مشورې جرګې مشورتي مو جرګې علنی مو پابند است مقید است و با اون شرایط ما حاضر هستیم که به امریکا قرارداد استراتژیک امضا کنیم ولی امیدواری ما است که دولت امریکا شرایط جرگه افغانستان شرایطی که جرگه به نمایندگی از ملت افغانستان مشوره دادن و پیش کردن او شرایط بپذیرند دا په داسې حال کې دا چې تر دې وړاندې امریکایي چارواکو ویلي وو چې له شیکاګو غونډې مخکې به د امریکا او افغانستان ترمنځ د استراتیژیک تړون د لاسلیک په اړه غور وکړي
په کورنیو چارو وزارت کې د دوو امریکایي سلاکارانو تر وژل کېدو وروسته امریکا خپل ټول مشاورین د افغانستان له وزارتونو څخه وربللی دي. د ناټو ځواکونو عمومي قماندان جنرال جانال نویلی دغه اقدام د هغو د ژوند خوندي کولو په موخه ترسره کړی. په همدې حال کې د امریکا ولسمشر او دفاع وزیر د سلاکارانو وژل کېدنه غندلې او د جانال له پریکړې ملاتړ کړی دی. ورسته له هغه چې پرون د کورنۍ چارو وزارت په سوق او د پولیسو په اداره کې وسلوال دوه امریکایي سلاکران د یو نامعلوم لامل له امله په ډزو وژل، د کورنۍ چارو وزارت په دغه برخه کې د څېړنو د پیل کېدو خبر ورکوي. وسلوالو طالبانو ادعا کړې چې برید د دوی یو کس کړی او موخه یې د امریکایي ځواکونو لخوا د قرآن شریف د سوځولو د پېښې غچ و، او ادعا کوي چې په دغه پېښه کې څلور امریکایان وژل شوي دي. وروسته له دې په هېواد کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان جنرال جان آلن په ټولو وزارتونو کې له بهرنیو مشاورینو څخه غوښتي چې خپلې دندې وځنډوي او دارو څخه ووزی. په همدې حال کې د امریکا ولسمشر بارک اوباما او د دې هیواد دفاع وزیر لیون پنیتا دغه کړنه په کلکه غندلې او د دغه پېښې د څېړنو غوښتنه کړې ده. د افغانستان په کورنۍ چارو وزارت کې د امریکایي سلاکارانو وژل کېدل د زغملو وړ نه دي، او موږ یې غندو. دغو کسانو په وژل کېدو سره به د امریکا مرستې له افغانانو سره کمې نه شي او واشنګټن به له افغانستان سره متحد پاتې شي. له دې سره په کورنۍ چارو وزارت کې د دوو امریکایي سلاکارانو په وژل کېدو سره ولسمشر کرزي وویل تر اوسه د امریکایي سلاکارانو د وژل کېدو مخه نه ده څرګنده شوې، خو په دې برخه کې څېړنې روانې دي. د وزیر صاحب په بغل کې په وزیر صاحب په یو متر کې چې امریکایان په مرکیږي، آیا دا نو د چا کار؟ آیا د جلال آباد په کلي اردو کې زخارجان په قطر رسیږي؟ آیا دا نو د چا کار؟ دا د حکومت زوب ده، دا د زموږ د امنیتي ځواکونو زوب ده چې دا کارونه کېږي. ای که به ضرر یا به نفع افغانستان است، مشاورین خارجی من بارها گفتم که چندان به نفع افغانستان نیست، اما ای 100% به ضرر کرزی، خلیلی، فهیم، کسایی که در قدرت است می باشه، به خاطر که اخراج مشاورینشان، افراد ملکیشان زنگ خطر است که آمریکا کل اینا را رها کنه و به جای زی اونمو ملا برادر و ملا عمر را بیاره، به خاطر که در وزارت ملا برادر در داخل اگه باشد اونجا مگس پر زده نمیتونه بدون اجازهشان. لادی سره دای صاحب ځواکونه وایند په کورنۍ چارو وزارت کې د دوه بهرني سلاکارانو وژل کېدل تاییدوي او وایي تر اوسه د دغه پېښې انګیزه نه ده روښانه شوې. موږ تاییدوو چې د افغانستان په کورنۍ چارو وزارت کې د صاحب دوه غړي وژل شوي، خو دا به له وخته مخکې وي چې دغه پېښې په څرنګوالي خبرې وکړو. موږ او افغان چارواکي په ګډه یې دغه پېښې څېړنه کوو څو د دغې کړنې انګیزه پیدا کړو. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د هېواد په یو شمېر امنیتي ادارو کې د طالبانو د نفوذ او نورې بهرنۍ کړۍ افغان وګړي روزي، څو د همدو ادارو په دننه کې ترې د ترهګري زبریدونو په برخه کې ګټه پورته کړي. ولسمشر حامد کرزي یو ځل بیا د باګرام په پوځي اډه کې د بهرنیو ځواکونو له لورې قرآن کریم ته شوی سپکاوی په سختو ټکو وغنده او وی ویل د دغې پېښې عاملین به محکمې ته کش کړي. نوموړي ټینګار وکړ چې د لاریون کوونکو له احساساتو څخه دې ناوړه ګټه نه پورته کیږي. په همدې حال کې نن هم په کندوز، سمنګان او پنجشیر ولایتونو کې د دغې پېښې په غبرګون لاریونونه وشول چې له لسو زیاتو کسانو ته پکې مرژوب له واوښته. دا باګرام په پوځي اډه کې د بهرنۍ ځواکونو له لورې د قرآن کریم د نسخو سوځولو د افغانستان د حکومت او وګړو غصې راپارولې دي. په داسې حال کې چې ولسمشر کرزي دغه پېښه په کلکه غندلې او ټینګار کوي چې دغه پېښې عاملین به محاکمې ته وغوښتل شي. به نمایندګي از ملت افغانستان او احساسات پاک مردم افغانستان او در حقیقت جهان اسلام خواسته خود از دولت امریکا تکرار کردیم که اونایی که باعث یې عمل شدن اونا را به محاکمه بکشانن و اونا را محاکمه کرده و جزایشان برشان برسانن. لدی سره ولسمشر کرزی د هیواد د وګړو له وژل کېدو او ټپي کېدو څخه اندېښنه څرګنده کړې او له سولیز لارینو څخه یې ملاتړ څرګند کړ. په ټینګار کې ویل چې د خلکو له احساساتو څخه باید ناوړه ګټه پورته نه شي. حال کې احساسات خود نشان دادیم، حال کې عقیده خود و مقرسات خود به قیمت جان خود ما دفاع کردیم و نثار حیات و زندگی خود بررسی کردیم و احساسات متصال سر کشور نشان داده شد. زمان ازی رسیده که آرامش خود دوباره به دست بیاریم و حفظ کرده باشیم و نگذاریم که دشمنان ملت افغانستان، امن ملت افغانستان
امنیت مردم افغانستان آسایش و خوشحالی مردم افغانستان از این استفاده سو کرده و لدی سره دغه پیخ پروان نه په هیبات کې پښپغم ورځم پراخ لرینو نشوی د پنځه ولایت په خان ورسوالی یا د کندوز ولایت د یو شمن ولسوالی وېسونکو د بهرنی ځواکونو لوري قران کریم ته د شوی سپکاوی په موخه لاس پلاین پورې کړای او دغه کړنی غندنه کړی ده ل کندوز څخه راپورونه وای چې په دغه لارینو کې یو تن مړ شو یو نه نو ټپین شو دی مزایری چې دی د یی چې دا به و امریکایي یو قران شریف سیولای وي او په ورته شول دغه مسلمانان دغه ملیون دا ورته شول دې په بدل کې 15 لاس نره قران شریف نه واسول چې د پاکستان بچونی پاکستان روزل شوی خلک میګیلا د خست ولینه د امنیت کمانډانه دو د دې په حضور د په شمول په دغه مظاهره کې کیوی میټ متری وست چې مظاهره په صلح همیش شکل د هر چا حق ده په دې کې نه د پولیس لاسته په دې کې نه د ولایت لاسته موږ د زغم دی او سلینا کار وخستو دا په داسې حال کې د چې په هیواد کې د څو ورځو لارینونو پترس کې شاوخوا ډیر سنه ورژ شوی او لاسلو زیات ټپیاندی لدی سره یو شمیر شنن کې بدیان دي چې ځینې کړي غوړی لارینونو څخه شخصي ګټه پورته کړي او دغه لارینونو په توتريخوالي واړوي په همدې حال کې د باګرام په هوایي اډه کې د بهرنیو ځواکونو لوري قران کریم ته د شوي سپکاوي لامل د مشانو جرګي او شمیرغړو د دغه پیښې د عاملینو د علني محکمې غوښتنه کړې ده. هغوی خبرداري ورکړی چې دغه مساله په نړیواله کچه ونه سیړل شي نو په هیواد کې بشتد لارینونه نور هم پراختیا عمومي. وروسته له هغې چې د باګرام په پوځي اډه کې د بهرنیو ځواکونو لوري د قران کریم نسخې وسوځول شوې د هیواد په یو شمیر ولایتونو کې پراخ لارینونه وشول چې اوس هم دوام لري. له دې سره د مشرانو جرګې یو شمیر غړو د بهرنیو ځواکونو دغه کړنه په کلکو ټکو غندلې او د دغې پیښې د عاملینو د محکمه کولو غوښتنه یې وکړه. د هغوی په وینا که چیرې دغې پیښې ته نړیوال لاسرسی ونه شي نو په هیواد کې به شته لارینونه نور هم پراختیا عمومي. ما و شما که حال مظاهره مردم میکنه یه حق مسلم ملت افغانستان است، ملتی که در برابر روسا استاد شدن، در برابر تجاوزگرا استاد شدن، در برابر انگلیسا استاد شدن. حال بازم اینا که به این عمل بسیار بدی را انجام میتن یا که دست بر وطنان شهیدان سو بینی توس بی زخمیان سو ترکیان سو ولیکن بیا هم دانا چیز ده در مورد قرآن با مقابل که مورد اسلام با مقابل که هر چون رو باید مورد قربانی ورکو سشندن ورکو او ده اکوپار رو توشنی چه مورد دخپل و مقدسات و دخپل دین او دخپل اسلام څخدان قربانه وو. په همدې حال کې د مشرانو جرګې یو شمیر نور غړو د لارین کونکو په منځ کې د وسلوالو له نفوس څخه اندېښنه څرګنده کړه او وایي چې باید امنیتي ځواکونه د لارینونو پر مهال د ملکی وګړو وژنې ته جدي پاملرنه وکړي. اما از این وضعیت باید دشمن سوء استفاده نکنه طوری که دیده میشه در بس از ولایات مثل ولایت خوست، لغمان و پروان و بس از ولایات دیگر متاسفانه که حمله و تصاد دولتی صورت گرفته تعدادی از مزارشیان به شهادت رسیدن. ما هم به شدت تقدیم میکنم و از این مجلس و به صفت یکی از عضو سنا و به صفت یک تن از فرد افغان از همه وطنان خود امی تقاضا را دارم که ایجگاه با چنین عمل کرد و با چنین کارهایی که دشمن هم یقینا در این قضیه رخ نمی کنه خشم خود ابراز نکنند که باعث خرابی وطن و وطندارایشان شود. کسی حق نداره در هیچ کشوری مطابق با قوانین ملی و بین المللی و کشور با آیین و مقدسات و کشور که مردمش تابع و آیین و مقدسات هستند او را توهین کنند. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې له دې د امریکا دفاع وزیر لیون پنیتا او د ناټو ځواکونو عمومي قومندان جان آلن د باګرام په پوځي اډه کې د بهرنیو ځواکونو له لورې قران کریم ته د شوي سپکاوي له امله د افغانستان له وګړو څخه بخښنه غوښتې وه. کچېری د بشری حقوقو خپلواک کمیسون په غیر باوري ارګان بدل شي نو هیواد به پر اتلونکي کې له عدالت او قانوني نظام څخه لري پاتې شي. دغه سرګندونې د مدني ټولنو یو شمیر غړو کړي او زیاتوي چې حکومت د کمیسون خالی پوستونو ته د شرایطو وړ کسان او کمشنران وټاکي. له دې سره د مدني ټولنو له لورې حکومت ته د دغو پوستونو لپاره 15 تنه ورپېژندل شوي دي. نسبت به تمام ادارات قضایی افغانستان و نسبت به حکومت افغانستان است. فلذا اگر این ارگان هم به یک ارگان غیر قابل اعتماد به مردم غلط کردی محمد شود، ما آینده عدالت در افغانستان و همچنان حکومت قانونمند و نظام قانونمند در افغانستان بسیار تاریک خواهد دید.
مطمئنن که در این قسمت حراس ازی از که حکومت کار نکنه که کمیسیون مستقل حقوق بشر افراد حکومتی را جابجا بکنه و یک مرتبه دیگه کمیسیون مستقل حقوق بشر به عنوان که مستقل از حکومتی شد. د قومونو د ملي ټولنې یو شمیر غړي د ولسمشر کرزي اداره په قانون ماتونې تورنوي او زیاتوي چې د یولسو کلونو په تیریدو سره له افغانستان سره په میلیونونو ډالر مرسته شوې، خو په شته نظام کې به بې کفایتي او د فساد موجودیت د دې لامل شوی چې یاد مرستې له هیواد څخه ووځي. په هرات ولایت کې د سری میاشتې ادارې له لورې د رواني ناروغیو د روغتون کار پیل شو. په دغه ولایت کې د سری میاشتې مسؤول وایي چې یاد روغتون به په یوه وخت کې له د 200 تنو رواني ناروغانو د درملنې ظرفیت ولري. نورالدین احمدي هیله ښودلې چې د یاد روغتون په رغونې سره به د زیات شمېر هراتیانو روغتیایي ستونزې راکمې شي. در سطح کشور یکانه مرکز نگهداری بیماران روانی مرد هم هرات است و اخیراً بخش زنانه هم افتتاح شده که در سطح افغانستان تنها هرات است که پاسخگوی اینمی خدمات برای برادران و خواهران می بود. اوسم سو بهرنی خبرونه. ولسمشر بشار اسد د سوریې د شته تاوتریخوالي په اړه یو نوی اساسي قانون ټول پوښتنې ته وړاندې کړی چې پر بنسټ به یې په درې راتلونکو میاشتو کې د نوي ولسمشر لپاره ټاکنې ترسره شي، خو د سوریې د دولت مخالفې ډلې بیا د دغه قانون نه مني او وایي چې بشار اسد دې ژر تر ژره له خپلې دندې استعفا ورکړي. په همدې حال کې یو شمېر نړیوالو هیوادونو د بشار اسد دغه کړنه د خندا وړ بللې او ویلي دي چې نوموړی له یوې خوا ټول پوښتنې پیل کړي او له بلې خوا په دغه هیواد کې لاریونونه په کلکه ځپي. که څه هم په سوریه کې تاوتریخوالی اوس هم دوام لري، د سوری حکومت د یکشنبې په ورځ په ټول هیواد کې د نوي اساسي قانون د جوړونې په موخه ټول پوښتنه پیل کړې او په دې رایه چونه کې به 14.5 میلیونه کسان برخه واخلي. نوی اساسي قانون به دا زمینه برابره کړي چې په دغه هیواد کې د څو ګوندونو شورا ترمنځ د دریو میاشتو په ترڅ کې ټاکنې ترسره شي. د بشار الاسد حکومت په دې هیواد کې تاوتریخوالی د پای ته رسیدو لپاره یو ښه تګلاره بللې ده، خو سری حکومت په وړاندې مخالفینو دغه ټول پوښتنو سره مخالفت څرګند کړی او ټینګار یې کړی چې ولسمشر بشار الاسد دې له خپلې دندې ګوښه شي. د بشار اسد حکومت د هیواد مخکینی اساسي قانون ته درناوی نه دی کړی. هغه اساسي قانون چې د بیان ازادي او سولیز لاریونونه پکې په رسمیت پیژندل شوی او ګواښل پکې منع دی، له دې سره ټول پوښتنه یې ځان ښودنه ده او نوی اساسي قانون له درغلۍ ډک دی. په همدې حال کې له سوریې څخه راپورونه وایي چې په دغه هیواد کې 600 زیاتو لویو ښارونو کې لاریونونه پیل شوي، خو دغه لاریونونه د بشار الاسد د حکومت لخوا په کلکه ځپل شوي دي. د حکومت مخالفینو خبر ورکړی چې دغه هیواد په بېلابېلو سیمو کې نږدې د امنیتي ځواکونو په برید کې 18 کسان وژل شوي دي. له دې سره په سوریه کې د لاریونونو په دوام د بشار الاسد حکومت دا زمینه برابره کړې چې ټول پوښتنې پیل شي. د 14,000 رایې اچونې مرکزونه به چمتو وي چې 14.5 میلیونه کسان خپله رایه ورکړي. له بل لوري یو شمېر هیوادونه د بشار الاسد د حکومت دغه اقدام چې ټول پوښتنې پیل کړي او له بل لوري په دغه هیواد کې لاریونونه په کلکه ځپي د خندا وړ بولي. د بشری حقونو هغه سیاسي او حقوقي فعالان به محکمه شي چې له بهرنیو هیوادونو څخه یې په غیر قانوني ډول پیسې ترلاسه کړي او تراګریزې کړنې ترسره کوي. دغه څرګندونې د مصر پوځي لوړپوړو چارواکو کړي او زیاته کړې ده چې د دغو سیاسي او حقوقي فعالانو محکمه به نن یکشنبه په مصر کې ترسره شي. تورن شویو کسانو کې امریکایان هم شامل دي چې کېدای شي له دې سره به د واشنگټن او قاهرې اړیکې خراب شي. نن په قاهره کې د محکمې له لوري څلوېښت فعالان چې 19 امریکایي الاصله دي محکمه کیږي. دغه کسان د مصر دولت تورن کړي چې له بهرنیو هیوادونو څخه یې په غیر قانوني ډول پیسې ترلاسه کړي او هڅه کوي چې په دغه هیواد کې ترهګریزې کړنې ترسره کړي. دوه میاشتې وړاندې د مصر امنیتي ځواکونو په قاهره کې د ډیموکراسۍ او د بشري حقونو په څو فعالو سازمانونو برید وکړ او د دغه سازمان ځینې کارکوونکي په دغو کړنو هم تورن کړل، چې له دې سره په تیرو 16 لسیزو کې په بېساري ډول د امریکا او مصر ترمنځ لوی کړکېچ رامنځته شو. تورن شوي امریکایانو ته اجازه
اجازه نه ورکول کیږي چې د مصر له خاورې څخه بهر ووزي او په قاهره کې د امریکا سفارت ته پناه وړي ده. د امریکا یو لوړ پوړی چارواکی وایي واشنگټن د دغه دوسیې په حل لاره کې له قاهرې سره د خبرو اترو په حال کې ده. له دې سره امریکا خبرداری ورکړی که چیرې دغه مسله حل نه شي امریکا به له دغه هیواد سره د $1.5 میلیارد کلنۍ مرستې ودروي. مصري چارواکو د دغه غبرګون په ځواب کې امریکا د دغه هیواد په کورنیو چارو کې په لاسوهنه تورن کړی. له بل لوري د امریکا ولسمشر باراک اوباما د مصر له پوځي مشرانو څخه غوښتي څو دغو قصایي څېړنو ته د پای ټکی کیږدي. په همدې حال کې د متحده ایالتونو لوړ پوړو چارواکو مارټین ډیمسي او جمهوري غوښتونکی سناتور جان مکین له مصري چارواکو سره د خبرو اترو په موخه قاهرې ته سفر کړی. اسوشیټیډ پریس خبري اجانس ته یو امریکایي چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط ویلي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلنټن یو ځل بیا دغه موضوع په لندن او تونس کې د مصر د بهرنیو چارو له وزیر سره شریکه کړې ده، خو د مصر دولت تر اوسه کوم مثبت ځواب نه دی ورکړی. پاکستانی چارواکو د دغه هیواد په ابټاباد سیمه کې یوې پوځي قرارګاه ته څیرمه هغه کور نړولی چې اسامه بن لادن پکې ووژل شو. پاکستاني رسنیو تیره شپه ناوخته راپور ورکړ چې د اسامه د کور په نړولو څو بلدوزرونو په یو وار کار کوي او ممکن تر نن سهاره به هوار شوی وي. دا کور په 2015 میلادي کال کې په شاوخوا 2.5 جریبه ځمکه کې جوړ شوی و. راپور زیاته کړی چې د پاکستان پوځ د بن لادن د کور شاوخوا سیمه کلابنده کړې او د خبریالانو په شمول هیڅوک نه پرېږدي چې په دې سیمې ته لاړ شي. د پاکستان په شمالي وزیرستان کې یو امریکایي بی پیلوټ الوتکه رانسکوره شوې ده. یو تن طالب استازي حافظ ګل بهادر ویلي چې دغه الوتکه د دوی لخوا تیره ورځ ویشتل شوې او پاتې ټوټې هم ورته راټولې کړې دي. بهادر زیاته کړې چې د دغې الوتکې انځورونه به هم رسنیو ته وړاندې کړي، خو د پاکستان پوځي چارواکي وایي چې دوی د الوتکې د غورځېدو لپاره پلټنې پیل کړي او غواړي د غورځېدو لامل یې معلوم کړي. درنو لیدونکو دا و د افغانستان او نړۍ مهم خبرونه چې تاسې درنو چوپړ ته وړاندې کړل. تر بیا به مو په لوی او مهربان خدای سپارم. سوکاله اوسئ.